سلام د یکس خان نړۍ 15 بجو ته خراغلاس نن دونه یاد شنبه د 1390 المریز کال د خبرګولی 22 چې 2012 زیګلیس کال د جون 11 نیټه سره سمون کړی ویان روح الله اشرف احمد زین د ملي شورا له لوري په سرپل ولایت کې د نفتو د کان لید استنې په مخنیوي د عبدالرشید دوستم له تورنیدو وروسته ملي ټلوالی د حکومت له لوري د ټلوالی د مشرانو د له منځه وړلو خبرداری ورکړی دی. د ټلوالی مشر ضیا مسعود وایي حکومت له څارګري ملي ادارې او نجیب الله کابلي څخه په ګټنې دغه چاره پیل کړې ده. ورته مهال لوی څارنوالي وایي که چیرې پر دوستم دغه تور زیات شي نوموړي ملي خیانت ترسره کړی دی. د ملي امنیت شورا د کورنیو چارو وزارت ته او څارګرې ملي ادارې ته امر کړی دی څو د هیواد په ګوټ ګوټ کې د کانونو د امنیت د ټینګښت لپاره جدي ګام پورته کړي. د ملي امنیت شورا تېره ورځ د کورنیو چارو وزارت ته امر کړی څو د آمو سیند د نفتو د ایستلو د پروژې سیمې ته د امنیت د ټینګښت لپاره 300 پولیس دغې سیمې ته واستوي. په همدې حال کې د کانونو وزارت د کانونو د ایستلو د مخنیوي لپاره د افغان حکومت په دستګاه کې د ځینو زورواکو کسانو د لاسوهنې خبر ورکوي. د ملي امنیت شورا د هیواد کانونه د افغانستان د راتلونکي اقتصاد لویه برخه ګڼلې او د کانونو د اوبلسنې پروژو د امنیت پر ټینګښت یې ټینګار کړی. د ملي امنیت شورا تېره ورځ د کورنیو چارو وزارت ته دنده وسپارله څو د آمو سیند د نفتي حوزې د اوبلسنو پروژې د امنیت د ټینګښت لپاره 300 تنه پولیس دغې سیمې ته واستوي. به تعداد 300 تن از نیروهای محافظت آمد قبلا آموزش دیدن، تعلیم دیدن، مجهز هستند و اینا قرار است که تا دو هفته آینده برای تامین امنیت حوزه نفتی دریای آمو توظیف شوند و در این استقامت وظایف خود انجام بدن. ما بر اساس فیصله که دیروز در شورای امنیت ملی صورت گرفته این افراد تعلیم دادیم. فقط مسائل لوجستیکی است که هنوز هم دو هفته دیگر در برخواد گرفت تا اینا اونجا جابجا شوند و عملا وظایف خود شروع بکنند. او اسمحال در افغانستان حکومت دلوگر در عینک و دمسکان در حجیگه کان او دامو سین پر نفتی حوزه پانگوانه کرده. پا همدیال که در کانون وزارت پر نظام که دشته یاشمر زورواک و کسان لخواد در یاشمر کانون در وکنستو زخه در مخنی خبره کرده. سرورای معادن بزرگ افغانستان که برای افغانستان بسیار حیاتی است بر استقلالیت مالی و اقتصادیش وجود دارد، امانت های امنیتی که اکتداد از زورمندا و متنفذین که چی در داخل دولت افغانستان هستند و چی در بیرون دولت افغانستان موانع ایجاد میکنند و ما به شکل متداوم راپورهای خود به شورای امنیت ملی افغانستان میتیم که باز جلال ناب رئیس جمهور ریاست از او شورا را به خود دارند، اونا هدایت لازمه بر ارگان امنیتی و عدلی و قضایی افغانستان میتن که مشکلات مرفوع دا ټول په دا سال کې دی چې د کانونو وزارت وایي چې تر 2015 کال پورې د هیواد کانونو ټول عاید 4.5 میلیارد ډالر اټکل شوی. په تخار او بغلان ولایتونو کې د یوې زلزلې په پایله کې لسګونه تنو ته مرګ ژوبله او د پاکستان د توغندیزو بریدونو له امله د کونړ ولایت په دانګام ولسوالۍ کې د خپلو کورونو پرېښودو ته 250 کورنیو اړ کېدل. بیا هم نړۍ 15 بجو ته خراغلاست. د امریکا د کانګرس یو شمیر غړي ولسمشر کرزی یو فاسد مشر بللی او له افغانستان څخه د خپلو ځواکونو د ژر وتلو غوښتونکي شوي دي. دغه سناتوران وایي امریکا باید د یو فاسد مشر د ملاتړ په خاطر په افغانستان کې د خپلو سرتیرو ژوند له ګواښ سره مخ نه کړي، خو ولسمشریزه ماڼۍ د خبرې په کلکه ردوي. د امریکای قانون جوړونکي یو نه کسیز دلیل افغانستان څخه د امریکای سرتیرو د ډیر شر وتلو غوښتنه کړي. دغه استازي چې جمهوریت غوښتونکي او ډیموکراټان پکې دي وایي چې ولسمشر حامد کرزی فاسد مشر دی او دوی نه غواړي چې ځوان سرتیری یې د نوموړي د پاتې کېدو په موخه خپل ژوند له لاسه ورکړي. د امریکا خلک ولې په افغانستان کې د دغه هیواد د فاسد مشر حامد کرزی څخه د ملاتړ په موخه زموږ د ځوانو سرتیرو د وژل کېدو پر وړاندې خپل غږ نه اوچتوي؟ دوی په واقعیت کې د هېڅ شي پر وړاندې خپل ژوند له لاسه ورکوي. زموږ ځواکونه هغې جګړې ته دوام ورکوي چې برای پکې شونی نه دی، خو ارګ د دغو قانون جوړونکو د دعاګانو په ردولو سره وایي چې امریکایي ځواکونه د امریکا د ګټو د خوندیتوب په موخه افغانستان ته راغلي، نه ولسمشر حامد کرزی څخه د ملاتړ لپاره. این مسائل زفت میدن به حامد کرزی رئیس جمهوری افغانستان که گویا ایشان رئیس جمهوری اسلامی افغانستان به زعم این سناتور امنیتش رو دارن و حفظ میکنن. این اشتباه مد است.
امریکایی ها بار دیگر خاطر نشان می سازم که به خاطر مبارزه علیه تروریسم در افغانستان حضور دارند و به خاطر امنیت کشور خود. لدیوړاندې د امریکا د کانګري غړو هم ټینګار کړی و تر هغې چې د افغانستان دولت د مشرتابه تر کچې د اداري فساد چړلې ونه ایستل شي د القاعده او اروپکو پر وړاندې به یې جګړه بریالۍ نه شي. دا په داسې حال کې ده چې په دې وروستیو کې نیویارک ټایمز د یوې مقالې په ترڅ کې لیکلي چې د ولسمشر حامد کرزي کورنۍ د هغو شتمنیو پر سر چې د تیرو لسو کلونو په ترڅ کې یې ترلاسه کړي له یو بل سره نښتې دي. د ولسمشر کرزی ورور عبدالقیوم کرزی پراتلونکو ټاکنه کې به د ولسمشرۍ څوکۍ ته نوماند وي. د ولسمشر کرزی بل ورور محمود کرزی د دغې موضوع په تایید سره وایي چې دی د خپل ورور له نوماندۍ څخه ملاتړ کوي. محمود کرزی له یک تلویزیون سره ځانګړې مرکه کې د افغانستان په راتلونکو ولسمشریزو ټاکنو کې د عبدالقیوم کرزی له نوماندېدو خبره کړې. د نوموړي په وینا له دمګړۍ په اړه هڅې روانې دي. فعلاً دا تصمیم نیول شوی دی چې کریمجان ځان کاندیدوي او کریمجان کرزی ټول د افغانستان خلکو ته معلوم دی چې یو ډېر بافکره با حوصلې او توانا شخصیت دی، هم په سیاسي چارو کې هم په اقتصادي چارو کې. ورته مهال محمود کرزی وایي که چېرې ولس د نوماند ولسمشر په توګه بل څوک غوره کړي، قیوم کرزی به هم د دوی پرېکړې ته درناوی ولري. دا اواز د خلکو څخه راپورته سي، یعنې خدای نخواسته موږ ځان پر دوی باندې تحمیل نه کړو، او په دې کې موږ به د نورو افغانانو سره کوم چې د افغانستان کې آینده غواړي چې خدمت وکړي د اوبو سره به هم کښېنو او د اوبو سره به هم خبرې کوو. زموږ ارزو دا ده چې یو کاندید په داسې حالت کې راوځي چې د افغانستان د خلکو د تایید غواړي، په هغه صورت کې موافقت چانسی. عبدالقیوم کرزی هغه مهال په راتلونکو ولسمشریزو ټاکنو کې نوماندېدل په ډاګه کوي چې د ولسي جرګې ځینې غړي وایي ولسمشر حامد کرزی په راتلونکو ټاکنو کې له خپل ورور څخه د ملاتړۍ هڅه کوي تر څو د ولسمشرۍ څوکۍ د کرزی پر کورنۍ اړونده وساتي، خو خپله ولسمشرۍ په اړه تر دې دمه څه نه دي ویلي. د پاکستان توغندیزو بریدونو د کونړ ولایت په دانګام ولسوالۍ کې 250 کورنۍ د خپلو کورونو پرېښودو ته اړ کړي دي. د دانګام ولسوال د دغه ټکي په څرګندولو سره وایي چې تېره ورځ څه باندې 22 توغندي د پاکستان له خاورې څخه د کونړ پر پولیزو سیمو توغول شوي دي، چې په پایله کې 2 تنه مړه او 10 نور ټپیان شوي دي. نور حال د ظاهر بهان په رپورټ کې. د هیواد په ختیځو سیمو باندې یو ځل بیا د پاکستان توغندوی بریدونه زیات شوي. د کونړ ولایت یو شمیر سیمه ییز چارواکي د پاکستان د توغندوی بریدونو د زیاتوالي په اړه اندېښنه څرګنده کړې او وایي چې د دغه ولایت د دانګام او ناړۍ په ولسوالیو کې نږدې 250 کورنۍ د خپلو مینو پرېښودو ته اړ شوي. په ختیځ کې یو چارواکي چې نه یې غوښتل نوم یې واخیستل شي یک تلویزیون ته ویلي چې سهل دی چې څو ځلې په دې اړه له مرکزي دولت سره غږېدلی، خو د پاکستان د توغندوی بریدونو مخنیوي کې هیڅ کار نه دی شوی. د چارو یو شمېر شنونکي په دې باور دي چې د حکومت په اډانه کې ځینې کړۍ نه غواړي چې د پاکستان د بریدونو پر وړاندې جدي اقدام وشي. دولت احساس د وطن نه لري، او دویم خبره دا ده چې په دولت کې داسې کړۍ موجودې دي، داسې اشخاص او افراد موجود دي چې هغه د پاکستان لاسپوڅي او جیرخوارات دي. بله خبره نشته. که څوک احساس د وطن ولري، هیڅ امکان نه لري چې هغه له خپلو خلکو نه. دا خلک څوک دي؟ دا خلک زموږ خلک دي. دغه خلکو دغه دولت ته رایه ورکړې، دغه دولت مسؤول دي دی ده چې په اول راکټ چې دی وطن ته راغلی په مقابل کې 10 راکټه باید ویشتلی وای. په دې برخه کې مو هڅه وکړه چې د ملي دفاع وزارت نظر هم واخلو، خو هغوی په دې اړه له څه ویلو ډډه وکړه. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت وایي چې له پولو بهر د ترهګرو له جرړو څخه د افغانستان د لیږد بهیر ته ګواښونه شتون لري. د بهرنیو چارو وزارت د پالیسۍ مرستیال وایي که چیرې د تروریستانو جرړې
چې له افغانستان څخه بهر دې له منځه ولاړې نه شي او له پولو بهر ګواښونه دوام ولري د لیږد بهیر به له ستونزې سره مخ شي. اوس مهال بهرنیو ځواکونو افغان ځواکونو ته د مسؤلیتونو د لیږد دریم پړاو دوام لري چې د افغانستان 70% نفوس رانغاړي. دا چې په 2014 کال کې به د امنیتي واګې لیږدونې د بهیر له بشپړېدو سره سم بهرني ځواکونه له افغانستان څخه ووځي او ټولې چارې به افغانانو ته وسپاري، خو د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت له دغه بهیر څخه خپله اندېښنه په ډاګه کوي. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال وایي که چیرې له پولو هاخوا له ترهګریزو ګواښونو مخنیوی ونه شي، ښایي د امنیتي واګې لیږدونې بهیر به له ستونزو سره مخ شي. ښاغلی لودین وایي له افغانستان څخه بهر د ترهګرو پټنځایونه له منځه یوړل شي، که څه هم چې د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال کوم ځانګړي هیواد ته نغوته نه کوي، خو ورته ګوت څنډنې تل د پاکستان لوري ته شوې. اگر سطح تعدید پایین نبیه، اگر تعدید به می سطح باقی بمانه، اگر لانه های تروریستی که در خارج از مرزهای ما قرار داره اونا هنوز ادامه پیدا بکنه و هنوز هم تروریست ها بیاین و مردم ما را مورد هدف قرار بتن، طبعا کار مشکل خود بود انتقال موفق ساختن و امنیت تامین کردن. دا چې سمو د وړاندې د افغانستان او امریکا ترمنځ اکرانلاریز هوکړه لیک لاسلیک شو او وروسته بیا د ولسي جرګې او مشرانو جرګې له لورې هم ومنل شو، خو په دواړو جرګو کې د نه منل کېدو په موخه د ګاونډیو هیوادونو او په ځانګړي د پاکستان او ایران له هڅو هم رپورټونه خپاره شول. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت وایي افغانستان په تیره لسیزه کې ډول ډول ازمیښتونه ګاللي، خو د مرستیال وزیر په وینا له دې وروسته افغانستان د امریکا ملګری هیواد دی او روان کلونه هم د افغانستان وروستي ازمیښتونه ګڼل کېږي. مبارزه بیشتر از 10 سال است که ادامه داره. ما امروز قدم هایی را که بر می داریم قدم های آخری است که همین یک فصل همکاری های ما را و مشارکت ما را با دنیا آهسته آهسته بسته می کنه. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت راتلون کې لسیزه د افغانستان د بدلون او پرځان بسیا یعنی کلونه بولي، خو ټینګار کوي که چیرې له پولو بهر د ترهګرو پټنځایونه له منځه یو نه وړل شي، د راتلونکو پړاوونو پلي کېدل به له لویو خنډونو سره مخ شي. په کونړ او لوګر ولایتونو کې سلګونه زده کوونکي ښوونځیو ته له تلو بې برخې شوي دي. د کونړ ولایت د دانګام ولسوالۍ سیمه ییز چارواکي د پاکستان له خاورې څخه د توغندیو د توغولو له امله د څو ښوونځیو د تړل کېدو خبر ورکوي. له دې سره سم د لوګر ولایت د برکي برک ولسوالۍ سیمه ییز چارواکي وایي چې د دغه ولسوالۍ ټول ښوونځي د دولت د وسلوالو مخالفینو د خبرداري له امله تړل شوي دي. په همدې حال کې د پوهنې وزارت د هیواد د پوهنې پر وړاندې د ګواښونو د زیاتوالي له امله اندېښمن دی. د لوګر ولایت د برکي برک ولسوالۍ سیمه ییز چارواکي د دولت د وسلوالو نابندو د ګواښونو له امله د لسګونو ښوونځیو له تړل کېدو څخه خبر ورکوي او وایي چې د دولت نابندو په دغې ولسوالۍ کې درې ورځې وړاندې د ناټو ځواکونو د هوایي برید په پایله کې د ملکي وګړو د وژل کېدو په غبرګون کې د دغې ولسوالۍ ټولو ښوونځیو ته ګواښ کړی چې د راتلونکو درې ورځو د ټولې ښوونځۍ د ویر په توګه وتړل شي. همین قسم و نمود میشه به خاطر از اینکه اونم یک تعداد مردم ها از بین رفته دیگه، باز دستور همی مدیر صاحبای مکتب دارن، شما یک دو سه روز مکتب به خاطر از اینکه تمام مردم متاثر است یک دو سه روز مکتب بسته باشه. مکاتب مهم که لسانس و اینمی ها بسته شده از این روز تطبیق است، سه روز بر سه روز. د لوګر سیمه ییز چارواکي وایي چې اوس مهال د شاوخوا 4000 زده کوونکو پر مخ د 8 ښوونځیو دروازې تړلې دي، خو د پوهنې وزارت بیا دغه خبر پخلی نه کوي. ما هم ایره تایید نمی کنیم، یک تهدیدی بود و این تهدید حال به شکل یک معمول تبدیل شده که در مناطق نامن همچون تهدیدها مسئولین معارف ما مواجه می باشند و کدام اعتنای نمی کنیم برشان. لدې سره جوخت د کونړ ولایت د دانګام ولسوالۍ یو سیمه ییز چارواکی چې د نوم له اخیستو یې ډډه کړې وایي چې د پاکستان له خاورې د څو توغندیو د لګېدو له امله څو ښوونځۍ د زده کوونکو پر مخ تړل شوي دي. خو بیا د پوهنې وزارت د هیواد د پوهنې پر وړاندې د ګواښونو د زیاتېدو په اړه د اندېښنې تر څنګ وایي چې یوازینی ځواک چې کولی شي دغه ګواښونه شنډ کړي د ولس ځواک دی او خلک باید خپله له خپلو ښوونځیو ساتنه وکړي. په دانګام ولسوالۍ کې له کومه وخته چې زمونږ د ګاونډي هیواد پاکستانه بریدونه پیل شوي دي او بریدونه کیږي، دغه سیمه تر تهدید لاندې دي او په دغه ځای کې مونږه مکاتب دي، دغه مکاتب مو هم تر تهدید لاندې دي. تیر کال هم زمونږه مکاتب تر تهدید لاندې وو، اما تړل شوي نه وو. اما زه فکر کوم دغه ستونزه اوس په جدي حد کې ده او ولایتي مسؤولین په دې باندې نه دي توانېدلي چې دغه ستونزه د ولس لپاره حل کړي. د په داسې حال کې ده چې په دې وروستیو کې د کابل ښار په اومه ناحیه کې هم یو ښوونځی د نامعلومو کسانو لخوا سوځول شوی دی. د دغې ښوونځی یو زده کوونکی داسې وایي: ما
نمیخوایم که ما تعلیم بیافیم، مگر یا نمیخوایم ما میتونیم که سرخاکم بشینیم و درد خوره بخونیم، مگر می کار خوب نیست، نباید این کار کنیم. د خونځي او تړل او سوځونه د زده کوونکو بي صدقول او د پوهنې کارکوونکو وشنه هغه سکالو بي دي چې د روان مریض کله پیل څخه د هیواد په یو شمېر سیمو کې زیات شوي. که څه هم لا تر اوسه هیڅ یو کس یا ډلې د دغو پیښو پړه پر غاړه نه ده اخیستې، خو وندونه دا وایي چې بهرني کړۍ د افغانستان د پوهنې د لمنځه وړو په هڅه کې دي. په تخار او بغلان ولایتونو کې د ویزمک خویدنې په پایله کې د استوګنې لسګونه کورنه ویجاړ شوي دي او په لسګونه تنه ته مرګ ژوبله اوښتې ده. سیمه ییز چارواکو ویلي دي چې تر اوسه د دغې ځمک خویدنې د مرګ ژوبلې کره شمېره نه ده روښانه او تر خاورې لاندې د بندو کسانو د ژغورنې لپاره هڅې دوام لري. د افغانستان په شمال کې نن سهار پر لسو بجو دوه پرله پسې زلزلې شوې چې دغو زلزلو ځواک د ریشتر په کچه 15.4 درجې خول شوی. سره له دې چې زلزله لنډمهاله وه، خو په تخار او بغلان ولایتونو کې لسګونه کورونه وران کړي. د دغه زلزلې مرکز د بغلان او تخار ولایتونو خول شوي، خو د کابل او د افغانستان ختیځې سیمې هم لړزولې دي. د دغې زلزلې له امله د بغلان ولایت د بورکې ولسوالۍ کې د غره د یوه برخه ښویدلې چې په پایله کې 3 کورونه لاندې کړي. د دغې پیښې له امله د وختي مرژوبله کې دوه وژل شوي او شپږ نور ټپیان دي. د بورکې ولسوالۍ سیمه ییز چارواکي وایي چې سیمې ته ژغورونکي ډلې رسېدلې او ژغورندوی هڅې روانې دي. د ولسوالۍ جلګه کې نفر مو زخمي داریم، یک کس د ولسوالۍ نارین به یک مکتب شینګره تخریب شده، از استفاده خاطر شده، تلفات انسانی د او تعلیمي نش نیست. د ولسوالۍ بورکه قشلاقی سید فقیر و ملا جان محمد گفتنی یک کوب به فشار زلزله نگوزیده و آمده سری هم یک قریه کرده، تقریبا 15 خانه زیر خاک و گل و چوب و دستک ریگه پاک شده، 45 نفر اونجا زخمی و شهید است. مردم به سراسیمه است، حالت اضطرار است. سه نفر از زخمیهای حادثه سایزاره به کلینیک نرین انتقال دادن که وضعیتشان هم خیلی وخیم است. تعداد 35 خانه در زیر خاک هستن، یعنی که کل اثرش آمده بیشتر از 60-70 نفر در زیر خاک هستن. از اون مردم 4 نفر زیران زیر خان هستن، دیگه هم سوال من آقا چیستی؟ آقا 50-60 نفر زیر خان هست، حسابش معلوم نیست. اینجا سه روز ذخیره های بین دیگه کل زیر خان هیچ امکان برای خانه کوه ها رو فلاش غرق کردن دیگه. حالا خدا شما خود دولت کار میدیم. بل پلو د تخار ولایت سیمه ییز چارواکي وایي چې دغه ولایت د شکمش په ولسوالۍ کې لس کورونه ویجاړ او لسګونه څاروي هم له منځه تللي. زلزله نه تنها د ولسوالۍ ورسج صورت گرفته، بلکه د ولسوالۍ شکمش و قسمتهای چال هم زلزله شده. امروز از ساعت 9:30 صبح د ولسوالۍ شکمش یک راپور ابتدایی برای ما رسید که حدود 10 خانه را در خرجات بادگذر و توگرک و اینا تخریب ساخته و حدود 10 رسم ماشین هم تلف کرده. اما په 2002 کال کې هم د 15.3 ځواکمنتیا سره د بغلان ولایت د نهرین ولسوالۍ کې زلزله شوې وه چې په کې نږدې 1000 تنه وژل شوي وو او سلګونه کورونه ویجاړ شوي وو. په همدې حال کې تر اوسه د بیړنۍ مرستې د رسولو برخه کې کره معلومات په واک کې نشته. تر لږ ځنډ وروسته به نړۍ 5 بجو ته دوام ورکړو، خو اوس راتلونکو څو مهمو خبرونو لنډیز. د ملګرو ملتونو سازمان د لطفا ادارې 3 چارواکي ګوښه کړي دي. د پاکستان د پوځي چارواکو له خولې راپور نه وایي چې د دغه هیواد د پوځ مشر د خبرو اترو لپاره د امریکا د پوځي چارواکو بلنه رد کړې ده. او القاعده شبکې پورې اړوندو دو سایټونو د دغه شبکې د دویم شمېره کس ابو یحیی الليبي وژل کېدل رد کړي. د ملګرو ملتونو سازمان د لطفا یا د افغانستان د پولیسو د سمبالولو لپاره بسپنې تورنې د ادارې 3 چارواکي ګوښه کړي دي. سره له دې چې د ملګرو ملتونو سازمان د دغو کسانو د هویت او د ګوښه کېدو د څرنګوالي په اړه څه نه دي ویلي، خو ویل کېږي دغه 3 تنه د اداري فساد په تور له خپلو دندو ګوښه کړی شوي دي. یو لویدیز چارواکي چې وینه غوښتل نوم یې واخیستل شي وایي چې دوی افغاني وګړي دي او د لطفا ادارې مرستیال د مالی د برخې کارکوونکی او د دغې ادارې یو مدیر پکې شامل دي. په همدې حال کې د افغانستان د کورنیو چارو وزارت د اداري فساد پر وړاندې د مبارزې په کار کې د دغو کسانو ګوښه کېدل ګټور بولي. د ملګرو ملتونو له لورې خپره شوې خبر پاڼه کې د افغان پولیسو د مرستندوی تاونۍ یا لطفا بنسټ له دندو د دریو چارواکو له ګوښه کېدو خبر ورکړل شوی. ملګرو ملتونو د اداري فساد پر وړاندې د مبارزې په اړه د ټینګار تر څنګ ډېره کړې چې په افغانستان کې اداري فساد ورته د زغم نه دی او په اړه یې د یوې رڼې ادارې جوړولو هڅه کوي. د ملګرو ملتونو پراختیایي پروګرام په ټولو چارو او مالي مرستو کې له درغلیو د مخنیوي ژمنه او په اړه یې څارنه کوي. د ملګرو ملتونو پراختیایي پروګرام یا UNDP د همګړۍ د افغان پولیسو د قانون او پرله پیلتیا په مخه د مرستندوی تاونۍ له پروګرامونو هر اړخیزه څېړنه کوي.
لام دی عملی دلت فادری کارکون کی لدن دو گوخه کری خو پره دیره معلومات ندی خبارا شوی. ورته مهال یون جی پی او تړونوالوی د افغانستان د دولتي بنسټونو د کاري وړتیا لوړولو او له دوی څخه پر څارنې ټینګار کړی. امنیتي پراخو ستونزو ته په کتو دغه بنسټ اداري فساد پر وړاندې د مبارزې د بنسټونو په ګډون د خپلو ملګرو او تړونوالو په مرسته د دولتي بنسټونو د وړتیا لوړولو د افغان ولس او په تېره د ښځو او ماشومانو د غوره ژوندانه په موخه په خپلو ټولنیزو پروګرامونو کې درونوالي او همغږۍ هڅه کوي. بل خود کورنیو چارو وزارت هم د ملګرو ملتونو له دغه پریکړې هرکلی کوي. هر نوع حل چالش از طریق راه هایی که اینا به پیش گرفتن استقبال میکنیم و امیدوار هستیم که اصلاحات بیشتر در قسمتی که این کمک ها بیشتر منسجم شود، خوبتر منسجم شود، اینا بتانند که عمل کرده و راه بردهای خوب داشته باشند. د ملګرو ملتونو د پراختیا پروګرام د ریپورت له مخې د افغان پولیسو مرستندوی تاونې له 2018 کال څخه تر 2014 پورې 1.4 میلیارد ډالر ځانګړي کړي چې د اروپایي ټولنې، امریکا او جاپان له لوري بسپنه کیږي. له تاسو درنو لیدونکو او له خپلو ټولو تخنیکي ملګرو څخه په مننې سره دا ونړۍ 5 بجې خات او برګیلی.